जो अफगान पाकिस्तान नेशनल्स هیواد हैं کې خپل उनके ټول लिए افغان کډوالو कोशिशें कर ورونو रहे ته हैं। سلامونه خدای बहुत دې बड़े وکړي बड़े چې جوړ باسي इश्तिहारात भी نن दिए गए 14 د और جولای उसमें कुछ 2025 کال دی कामयाबी हुई कुछ नहीं زموږ हुई। اکثر افغان एक तो मैं کډوال ये ورونه समझना चाहता خصوصا हूँ تجاران कि ورونه چې उसकी کوم क्या دي वजूहात چې हैं، په ښارونو क्योंकि کې डेडलाइंस اوسېږي जो हमें दी هغه गई یو थी ویډیو कि کلیپ इस डेडलाइन چې پرون کوم د پاکستان په سینټ کې باس پر سو په هغه کې سینیټر ښاغلی محسن عزیز صاحب او دارنګه د پاکستان وزارت داخله د خوا څخه محمد طلال صاحب چې کوم بحث سره کړی نو هغه ویډیو کلیپ رالیږي وایي نوی اپډیټ څه دی. خبره دا ده چې موږ تاسې یوازې موږ افغان کډوال نه یو لګیا بلکې زموږ تاسې د پاکستان د سفران وزارت چې کوم دی چیف کمیشنریټ دی او دارنګه یونیسیار دی او زموږ د افغانستان اسلامي امارت دی هغه د پاکستان حکومت دی هغه مسلسل په خبرو او په ارتباطاتو کې دی. بل د پاکستان کې چې کوم ځایي خلک دي هغه که د هرې ژبې ویونکی دي هغه داسې خلک شته چې هغه د افغان کډوالو سره همدردي لري هغه که د حکومتي سطح باندې وي که په صوبایي سطح وي یا مرکزي سطح وي هغه خپل اظهار د خیالاتو اظهار وړاندې کوي یا خپل ویناوي او خپل همدردي ښکاره کوي. نو پرون په دغه مورد کې سینیټر محسن عزیز صاحب دا خبره وکړله چې افغان کډوال د تیرو 15 کالو څخه زموږ میلمانه دي دا باید ونه ځایرول سي او کوم چې د دوی جایدادونه دي چې دا وخت د دوی کاروبارونه دي د تیرو 15 کالو څخه په پاکستان کې دي نو دا باید ځینې قبضه مافیا یا قبضه د په وینا باندې ځینې خلک کوشش کوي چې د افغان کډوالو جایدادونه په زور زبردستۍ باندې که فرضاً دوی انخلا کیږي یا د دوی تګ کیږي دا مقصد خپل په قبضه کې راولي. نو دا باید ونسی او دویمه خبره دا وکړله چې کوم افغان ماشومان دلته پیدا شوي دي هیا هغه د کوم ملک شیري دي خو دا خبره چې د جلا باس دی په هغه باندې به نه غږېږو خو خبره فعلا زموږ تاسې د افغان کډوالو د جایدادو چې کوم په ښارو کې پراته دي نو بیا په هغه کې د وزارت داخله د خوا څخه محمد طلال صاحب چې دی هغه د خپل اظهار کوم د خیالاتو اظهار چې وکړي هغه وویل چې موږ درې واره د افغانستان کوم د اسلامي امارت وزیران چې هغه راغلي وو موږ پر هغه باندې باقاعده خبرې سره کړې دي هیڅوک هم د افغان کډوال شتمني نه ضبطولی سي نه اخیستلی سي. او بله خبره دا وکړه چې کوم ایلیګل یا غیر راجسټر افغانان و د وزارت داخله د خوا څخه دا خبرې وسوې چې هغه موږ وایستل په هغه کې جرمونه پیښ شوي وو جرم پیشه خلک پکښې وو یعنې موږ ته مسایل و موږ د ویزو دپاره ترتیبات ورته کړي دي په ډېر یعنې ویزو دپاره موږ اسانتیاوې جوړې کړي دي خو پر دې مورد باندې وغږېدل. نو دغه د پرون د دوی د باس هغه اجنډا وه یا خبرې وي خو بیا هم موږ دا اوس د یونیسیار ویزیټر راغلی و د بلوچستان ما دا خبره داسې په لنډو ټوکو کې سره وکړله چې موږ لګیا یو انشاءالله د افغان کډوالو د ټیم د ورکولو یا د فیصلې هغه حالت به هم انشاءالله ژر معلوم سي. نو زموږ خبره بیا هم دا ده نن هم دا ده پرون هم دا و سبا هم دا ده چې زموږ د افغان کډوالو مشکلات موږ د انساني اسلامي اصولو په رڼا کې د حکومت پاکستان د مرکزي حکومت څخه د یونیسیار او ملګرو ملتونو څخه یا اقوام متحده څخه او د خپل حکومت څخه دا غوښتنه او هیله ده چې دوی درې سره کښېني یو میکانیزم باندې کار وکړي او زموږ د افغان کډوالو مشکلات حل کړي لکه کوم چې پرون د وزارت داخله د خوا څخه دا خبره وسوه زه د افغان کډوالو د استازي په توګه باندې د پاکستان د حکومت کورودانۍ وایم چې زموږ زیات افغان کډوال چې کوم شتمنۍ یې درلودې هغه په دغه ټینشن کې وه چې دا به څه کېږي. نو په کار دا ده چې د افغان کډوالو غږ واورېدل سي او زموږ د افغان کډوالو مشکلاتو ته دایمي حل لار ولټوي. او یوه خبره مو د یونیسیار څخه بیا هم دا کومه لکه څنګه چې د پاکستان حکومت بیا هم په دغه د کډوالو په ستنېدو کې چې موږ په څو کټګوریو ویشلي یو خو بیا هم هغه خپله انساني او اسلامي وجبه اجرا کوي او زموږ سره همدردي کوي. خو ستاسې څه مو یوه هیله دا ده تاسې وایئ چې موږ مقصد مرسته کوی سو
خو په پالیسیو کار نه لرو، ځکه دا د حکومتونو تر مابینځ پالیسي ده. د ټیم هغه دی چې موږ خپل هڅې کوو. خو یوه هیله او غوښتنه مو د انساني او بشریت په خاطر دا ده چې کوم د افغان کډوالو د چکین مسله ده چې خاص کر د دغه بېوزلو افغان کډوالو چې کوم په کمپونو کې دي یا که په ښارونو کې دي بېوزله خواران پوس ولې اوسېږي، د هغو دپاره باید تاسو د چکین مراد بیرته بحاله کړي او دوی ته د 315 ډالر چې کوم ته یې بند کړي وو اوس 15 ډالر ورکوي. زموږ هیله او غوښتنه دا ده کوم چې د عراقي مهاجرو سره تاسې کوم سلوک کړی دی په کار دا ده چې زموږ د افغان کډوالو سره هم دا سلوک وکړي. نو بیا هم افغان کډوالو د پیوار کارت دپاره انشاءالله اوس هېڅ مسله نشته، هېڅ ټینشن نشته، خو ګورو به چې فیصله څه راوځي. تر هغه موسم پورې به انتظار کوو. خو بیا هم د خپل افغانستان د اسلامي امارت او د پاکستان د حکومت او د UNHCR مننه کوو چې زموږ ستونزې اورېدلې دي. انشاءالله دوی په تماس کې دي او په کار هم دا ده چې زموږ ستونزې واورېدل شي او زموږ د افغان کډوالو ته یو ښه د خوشحالۍ حل لاره وټاکل شي چې افغان کډوال خپل د ژوند برخلیک ورته معلوم شي. مننه.